کې مړه دا د سبا زار جوړ کړي دې چې کوم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دې چې کوم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دې تاسو کې مړه دا د سبا زار جوړ کړي دې چې کوم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دې چکم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دې سنگار جوڑ کرے دے چکم یو سڑے وینم تا تیار جوڑ کرے دے چکم یو سڑے وینم تا تیار جوڑ کرے دے چکتار جوڑ کرے دے چکم یو سڑے وینم تا تیار جوڑ کرے دے چکم یو سڑے وینم تا تیار جوڑ کرے دے شنا ورتا پرہا جوڑ کر